أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب صدق الله مولانا العظيم محترم سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا محترم حاجی سردار خان صاحب امیر جماعت اسلامی قبائل د جماعت اسلامی مشرانو او د ټولو قبائلو نا راغلو ډیرو عزت مندو قدر مندو دا حقیقت دی چې قبائل د تیرو او یاو کالونا د هر قسم آئینی قانونی جمهوری سیاسی او بنیادی انسانی حقوقونا محروم دی او دا حقیقت دی چې دا قبائل د دنیا هغه واحد علاقه ده چې دا د یو ملک د یو ریاست حصہ ده په دې کې تقریبا 1 کروڑ د دې ریاست پاکستان شهریان ژوند تیروي خدا 27,000 مربع کیلومیټر اوږده علاقه او دا 1 کروڑ د پاکستان شهریان د هر قسم انسانی حقوقونا محروم را روان دي او دا علاقه په دنیا کې واحد علاقه ده چې دا سرزمینی بی آئین او سرزمینی بی قانون را روانه ده او زه په دې خبره باندې جماعت اسلامی قیادت ته داد ورکوم به خصوصا محترم مرحوم قاضی حسین احمد رحمت الله علیه د پاکستان په پا قومی او سیاسی لیډرانو کې هغه شخصیتو چې د نن تقریبا 30 کاله مخکې قاضی حسین احمد رحمت الله علیه د دې مظلوم قبایلی عوامو د پاره د تحریک آغاز کو تحریک او چلاو د دې قبایلی عوامو د آئینی او جمهوری او هر قسم انسانی بنیادی انسانی حقوقو د پاره آواز بلند کو او د نن نه 30 کاله مخکې قاضی حسین احمد رحمت الله علیه او جماعت اسلامی د پاکستان هغه واحد مذهبی او سیاسی جماعت ده چې د باجوړ نه د وزیرستان پورې تش پخلنه بلکې محترم قاضی حسین احمد رحمت الله علیه او دا غینه پس بیا زمونږه ټول لیدرشپ د نن د سراج الاقصی سے پورے او د مشتاق احمد خان سے پوری مرسلسل د دې قبایلی ولس د حقوقو د پاره تحریک چلولې دی قاضی حسین احمد رحمت الله علیه په خپل باندې په هغه سخترینو حالاتو کې چې کله افسیار مکمل افسیار په ښه جوبن کې وو افسیار په ښه قوت او ترقی کې وو قاضی حسین احمد رحمت الله علیه د افسیار هغه ټول پابندۍ به پایمال کړې او د باجوړ نه د وزیرستانه پورې یو یو علاقې او یو یو جلسۍ ته تللی وو او د دې قبایلي عوامو د آزادۍ دپاره چغه پورته کړې وه او زمونږه دلته ناست د قبایلو ملګري دا چې دلته ناست دي د 30 کالو نه مونږ د دې حقوقو دپاره جدوجهد کړی وو او دا ټول ملګري تقریبا د دې قبایلي عوامو د دې تحریک په نتیجه کې بار بار جیلونو ته تللي دي او الحمدلله مونږ د الله شکر ادا کوو چې دا زمونږه حکمرانانو نه غوښتل د دې ریاست د ادارو د دې ریاست د تیر ټولو حکمرانانو دا کلک کوشش وو چې دا قبایل هم په دې جیل خانه او قید خانه کې هم دغسې بند پاتې شي خو د جماعت اسلامي د دې تحریک په نتیجه کې د دې کوشش په نتیجه کې په قبایلو کې په لویه پیمانه باندې یو ډیره لویه سیاسي بیداری راغله او یو ډیر لوی سیاسي شعور راغی او د قبایلو دننه د دغې ظلم خلاف په یو ډیره لویه پیمانه باندې آواز راپورته شو او زه وایم دا د قبایلي ولس دا پته ده دا کامیابی ده چې کوم تحریک آغاز جماعت اسلامي کړی و د حکمرانانو بادل ناخواسته د هغوی د مرضۍ خلاف د دې قبایلي ولس دې قربانو تحریک
دا حکمرانان مجبور کړو چې تیر حکومت د نواز شریف اغا پدې اعلان کولو باندې بلکې پدې تر آئینی ترمیم کولو باندې مجبور شو چې قبایل د صوبه خیبر پختونخوا حصہ وګرځیدل. دا ټیک ده چې دا موجوده حکمرانان هم نا اهل دي او دغه تیر حکمرانان هم نا اهل وو. خدا آزادی مونږ له چا په سوال کې نه ده راکړې. دا قبایلی ولس جدوجهد کړی دی او هغه قبایلی ولس اوس هم 1 کروڑ قبایل دا سپینګیری دا ځوانان دا اوس بیدار دي دا اوس تیار دي دا اوس هوښیار دي او دا زما یقین دی اوس قبایلی عوام څوک مزید په دې تیارو په دې زولنو کې نشي ساتلی. دا یو کامیابی مونږ حاصله کړه او مونږ په زور په حکمرانانو باندې دا خپل حق ومانو. آئینی ترمیم شو او قبایل د پاکستان حصہ شوه، قبایل د خیبر پختونخوا حصہ شوه. دا ټیک ده د دې حکمرانانو نه اهلی ده. په کار دا و چې د انزمام نه پس د دې آئینی ترمیم نه پس دې موجوده حکومت هغه ټول اقدامات کړي وي چې هلته اوس زمونږه هغه کم افسیار ظلم نظام ختم شو نو هلته اوس عدالتی سیستم راغلی وی. هلته زمونږه د تعلیم په مت کې د صحت په مت کې د روزګار په مت کې د بجلی په مت کې د روډونو په مت کې او د عوامو د خوشحالۍ او د ترقۍ په مت کې دا ټول کارونه مخ په وړاندې تللي وی. نو خدا د حکمرانانو بې حسي ده، د دې موجوده حکمرانانو نالایقي ده. خو جماعت اسلامی په میدان کې دی، محترم سینیٹر سراج الحق صاحب په میدان کې دی، محترم سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب په میدان کې دی، د جماعت اسلامی دا ټول قیادت او د جماعت اسلامی دا ټول د جماعت اسلامی دا په لکونو قبایل ځوانان او بوډاګان دا په میدان کې دی او انشاءالله رونو مونږ به د هغې وخته پورې دا خپل تحریک جاری ساتو، دا خپل جدوجهد به جاری ساتو چې مونږ د دې حکمرانانو نه د دې قبایلي عوامو دا یو یو حق اخیستی دی او انشاءالله دا زمونږ عزم دی، دا زمونږ اراده ده چې مونږ به دې قبایلي ولس ته د جماعت اسلامي د پلیټ فارم نه د جماعت اسلامي د دې مشرانو په قیادت کې به انشاءالله ډیر زر دا کم چې موجوده مراحل دي انشاءالله دا به مونږ سرته رسو. قبایلي عوام به د خوشحالۍ په طرف باندې، د آبادۍ په طرف باندې، د امن په طرف باندې، د تعلیم په طرف باندې، د روزګار په طرف باندې او د خوشحالۍ په طرف باندې انشاءالله د دې جماعت اسلامي د قیادت په نتیجه کې به انشاءالله مخکې ځو او دا به د ټول ملک په خیر کې، دا د ټولې خطې په خیر کې ده. نو انشاءالله مونږ تیار یو، مونږ بیدار یو. زمونږ حقوق هیڅوک نشي خوړلی. د عمران خان حکومت یا د تحریک انصاف حکومت هم کدا نوم غواړي، مونږ به په زور انشاءالله مونږ به د دې سیاسي جدوجهد په نتیجه کې، د دې عوامي او جمهوري جدوجهد په نتیجه کې انشاءالله دا خپل باقی منظرونه انشاءالله دا به کامیابۍ ته رسو، دا به کامرانۍ ته رسو او دا به سر ته رسو. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.